نو کور کې وای خره والا خا نو خدا والا شیخ ما واچو ته څنګه خبر یم عبد الله وای یار خوش شې دا پټرول ندی د سرو زرو قیمت ته ورسیدنو درو وای مړا صحیح وای وای اوس خو به ته ټروت کې ته خو به په ما کلی خبر کې شابه ټروت نه و ټروت مال نه راځي تا واچو جو بس دغه پوره نه کنه یارا خبر خبر زبط ته ما چې ا دې شي کارو پسې هغه پوت کې وکه پوت کې وکه خوشې واچو یار د سر راځي نه ما وخت یا چولې و سر می کړه و یارا جو خر د خچر پلارو وا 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 سکولای سو کی دارو او مې دې د چین نه راغله په مارو واچو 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 لا